الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. صدق الله العظيم. مؤمنان ورونو، الله عز وجل په سورة الفتح کې 13 آیت مبارک کې د حدیبیې د صلح تصویر را اعلانوي او د حدیبیې واقعه مفسرین کرامو اصحاب سیرو په ډېر تفصیل سره ذکر کړي. علماء کرام طلباء کرام دي کوشش وکړي د حدیبیې د صلح په تفصیلاتو دي ځانونه هلته پوکي. د ما مقصد له یادونې د دې صلح څخه د نن وخت د تقاضو مطابق هغه مهم نکات دي. ترجمه د آیت مبارکه دا ده چې الله عز وجل فرمایي لقد رضي الله، خامخا یقینا بیل شکه راضی سو الله عز وجل من المؤمنین، المؤمنانو څخه. اذ یبایعونک، هغه وخت چې دوی بیعت وکړو له تا سره ای حبیبه د ما تحت الشجرة، لاندې له ونې دي کیکره چې دې ته بیعة رضوان وایي. فرمایي فعلم ما فی قلوبهم، علم لار الله عز وجل په ټولو هغو تشویشونو او په ټولو هغو سوچونو، په ټولو هغو احتمالاتو باندې فی قلوبهم چې په زړونو دي د مؤمنانو کې وو. فانزل السکینة علیهم، نو نازله کړه الله عز وجل سکینه او آرام نازل کو علیهم په دغو مؤمنانو باندې، او په نتیجه کې واثابهم فتحا قریبا، بدله یې ورکړه دوی فتح قریبا، ډیره نږدې فتح یې دوی ته په بدل کې ورکړو. هغه فتح دا سوه چې تر له خیبره نیولې تر زرګونو مسلمانانو په دین کې د شاملېدلو دروازې له همدغه صلح د حدیبیې څخه خلاصې سوې. نو دې ته فتح قریب وایي. په دې کې مهم نکات دا وو چې په حدیبه مقام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم له سهیل ابن عمر سره د معاهدې په کولو باندې توافق ته ورسېدو، او په دې معاهده کې یو څو ډېر درس ورکوونکي نکات موجود دي. هغه اول دا چې په مقدمې دي لیکلو کې حضرت علی کرم الله وجهه کاتب دي د توافقنامې و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې بسم الله الرحمن الرحیم ولیکه. سهیل ورته وویل چې موږ د رحمان لفظ نه پیژنو، بسمک اللهم ولیکه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل سید. دومه نکته دا وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل ولیکه من محمد رسول الله، یعنی دا صلح ده له طرفه د محمد چې رسول دی الله ده. له سهیل ابن عمره سره اوس تفصیل متن دی توافقنامې به لیکل کېږي. سهیل ورته ویل چې د رسول الله ټکی مکې لیکه، دا خو د موږ تاسې تر مابین متنازعن فیهي ټکی همدغه ده، دښمني مو په دغه ټکي ده د سره. رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې څخه هم تیر سو او ویې لیکل محمد ابن عبدالله. دریم نکته دا ده چې په تعهدنامه کې سهیل ابن عمر ورته وایي تاسې به سږ کال عمرې ته نه ځئ حرم ته، دلته به بیرته واپس کیږئ مدینې ته،
او کال په دغو شپو باندې به بیا د دې عمرې دپاره راځئ. 3 شپې به کوئ په حرم کې، اضافه شپې به هم نه کوئ. چې دا یو ډېر سخته ماده وه چې صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم برداشت کړ. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د 1400 یا 1500 کسانو په معیت کې له مدینې منورې څخه په شپو په ورځو مزل راکړی ده. احرامونه یې راتړلي دي، هدیې ورسره را روانې دي، خو دلته به بیرته واپس کیږي. او درېیمه څلورمه درس ورکوونکې نکته دا وه چې سهیل ابن عمرو وویل که په تاسې کې څوک مرتد سو او مکې مکرمې ته راغی، اب له موږ سره اوسي، موږ باندې بیرته واپسي نسته چې تاسې ته به حواله کوو. او که په مؤمنانو کې څوک تاسې ته در وتښتېدو د موږ د مکې مکرمې له ښاره، نو هغه به بیا تاسې بیرته موږ ته راواپس کوئ. دا بیا دومره درنه وه لکه یو غر چې د صحابه کرامو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مزغو باندې واچي. خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه پیغمبرانه ظراکت و ظرافت چې د دې صلح عواقب یې لیدل، انجام یې لید، دا یې هم ورسره برداشت کړ. او دلته د شریعت هغه لوی اصل هم مسلمانانو ته رامخته سو چې کیدای سي مسلمانان کله کله د یو لوی شر د دفع دپاره یا د یو لوی خیر د ترلاسه کولو دپاره یو معمولی او یو وړوکی شر برداشت کړي. نو دا معاهده ومنل سوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره توی کړه. چې کله تعهد نامه پای ته ورسېدله، رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابه کرامو کې 3 وارې اعلان وکړو چې هدیې مو اعلی لیکئ، سرونه حلق کړئ، بیرته واپس کیږو. خو له 3م وار اعلان سره هم چا عملی اقدام ونکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر پریشان شو. حضرت ام المؤمنین ام سلمې رضی الله تعالی عنها سره یې مشوره وکړه چې صحابه کرام خو دغسې برخورد کوي. هغې مبارکې مشوره ورکړه چې ته په خپله اقدام وکړه، خپل هدیې ته ورتېر شه، هغه ذبحه که او خپل سر حلق که، صحابه کرام به یې بیا په خپله کوي. همهغسې وسو چې کله دا شی په عمل کې صحابه کرامو ولید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله هدیه ذبحه کړه او حلق یې وکړو، ټولو تبادر وکړو، خپلو هدیو ته یې ذبح کړي او ځانونه یې حلال کړل. نو د نن مسلمانانو دپاره په دې واقعه او په دې حادثه کې یو زبردسته درس و عبرت موجود ده چې د اسلام تاریخ هم په مخ کې هم اوس هم د دې استه بل ډېرو لوړو زورو سره مخ کېږي. خو د الله په قرآن کې موږ ته دستور پاته ده چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، یقینا او له شکه پرته تاسې لره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم کې اسوه حسنه، نمونه حسنه، مشال راه حسن پروت او موجود ده. همهغه څو چې د دغه صلح حدیبیې په برکت باندې خیبر فتح سو، په زرګونو مسلمانان په اسلام کې شامل سول، د مسلمانانو وفود خلاص سو، پاچاهانو سره، قومونو سره، د قومونو له مشرانو سره، او بالاخر مکه مکرمه فتح سوه. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم، زه بلال خوب ولی جهان ویښوم، زه بلال خوب ولی جهان ویښوم. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم،